Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum my dear students. Nan bakakhiri the animal like protist nama دویم قسم کو چې نوم دی Amoeboza. د Amoeboza تاسو بل نوم ویلی شئ Amoeboid یا سارکوډاینز یا سارکوډینا. دا مختلف نومونه دي کېدای شي. Amoeboza تر ټولو نه چې غټ کم فیچر دی او د پیژندلو خبر دا هغه Pseudopodia. دې Pseudopodia کې دوه ټکي دي Pseudo او Podia. د Pseudo means pulse او pulse موږ ته وایو جوټ ټیک ته په کوم او Podia means arm or پیټ لاس یا خپې Podia دغه معنا ده. نو په دې کې لکه پرس کې دا زموږ سارګینزم د ارګینزم ته دوباره وګورئ لکه دا زموږ سارګینزم د سایټوپلازم دی نو دا د خپل سایټوپلازم فینګر لایک پروجیکشن جوړول شي دسي کلیر بیا دسي فینګر لایک د ګوتو په شان دسي وګد شي جوړوي نو د چې سټم وړي کدا وګدي یو دا وګدول شي کپرس کا دار لنډي یو دار لنډول شي کپرس کا دا اوس دا خوګ دی نو د دسي وګد شان کی کلیر او یا پرس کا دار لنډي نو درسي را لنډول شي نو this is called Pseudopodia د دروغ لاس وخپي په دې خبر پوه شوي نو دې تور د زموږ سره پرس کا سیل او دې سیل کې د سایټوپلازم د سیل ممبرین نو دې سایټوپلازم یا د سیل ممبرین د دسي finger like projection دا ټکو یاد کړئ finger like projection جوړول شي د دې نه علاوه بیا shapeless and soft masses دا خبره وشو کنه shapeless دلته کې د دا سټرکچر شکل له دې نه کې چې دا شکل جوړ کی او کې دا شکل بدل کی بل څه شکل جوړ کی هر ټیم د خپل شکل بدلول شي ځکه چې دیو د دې سایټوپلازم نه خپل ځل finger د ګوتو په شان دسي پروجیکشن راځي شي نو this is اول soft مطلب چې دا چې کلک شي نه دی دا خولي د نرم دي soft shapeless and soft masses ځکه changing the shape دیو هر ټیم خپل شکل چې سټم وړي خپل شکل بدلول شي Pseudopodia په مدد سره دیو کوي مومنت څه شي کوي مومنت دا جاندار Pseudopodia په مدد سره مومنت کوي حرکت لکه پرس د دې طرف تر تل غوړي د Pseudopodia سوي کې دی په مدد سره مخکې د رواني او بل په دی باندې دا ایټینګ کوي ایټینګ مطلب خوراک لکه پرس کو سپوز دلته کې دا خوراک دی دا دلته خوراک ورو دی نو دا Pseudopodia په سړي سره وګد کی د زی راتاو شي د Pseudopodia د زی راتاو شي دسي او دا دنده اندوسایټوزوي انګلف شي د ناراضي دا Amoeboza په کم ځای کې اوسېږي نو دا به اوسېږي په میرین واټر کې میرین واټر څه ته وایي سمندري اوبه پریشر واټر داسې پکې شته چې په تازه اوبو کې میلاویږي او دې نه علاوه مویسټ سویل په لمده خاوره کې هم دیو مونږ ته میلاوي دی شي لکه داسې ځای کې چلته کې نمی اوبه وي نو هلته کې دا میلاوي دی شي د دې به مونږ خبره کوو د موډ اف نیوټریشن د موډ اف نیوټریشن خبره یاد ساتئ چې دا انیمل لایک دي چې انیمل لایک دي نو انیمل خپل خوراک په خپله نشي تیارولی نو چې یو شی خپل خوراک نشي تیارولی نو هغه ته مونږ څه وایو هغه ته به مونږ وایو هیټروټرافیک دا هیټروټرافیک دي د هیټروټرافیک چې دوی خپل خوراک په خپل نشي تیارولی نو دوی بیا هیټروټرافیک بیا مزید په دوه قسمه دي یو فری لیوینګ دی بل پیراسایټک د ده به صرف د جاندار څخه کاري لکه دا خپل خوراک د جاندار نسلې اوس راځي لوکوموټري ارګن هغه ارګن چې هغه په مدد سره یو جاندار حرکت کولی شي کنه کلیر نو د دیو د حرکت ته کولو ارګن څوک دی Pseudopodia د Pseudopodia باره کې مې خبره وکړه دیس فینګر لایک پروجیکشن نه دی دا د دیو خو ګورول شي نو په دې باندې حرکت کوي نو د Amoeboza لوکوموټري ارګن Pseudopodia دا ریپروډکشن یو څنګه کوي لکه دا اوس خپل بچی څنګه پیدا کوي سیکشوال میکچوال په دې کې نشته او ایکچولی دا بیا په دوه طریقې یو باینری فیژن BF او بل ملټیپل فیژن نو باینری فیژن یو خلیه په دوه کې تقسیم شي او ملټیپل فیژن چې یو خلیه په ډیر شي خلیو کې تقسیم دي Amoeboza کې زموږ سبل خبره سیست د دې جاندار نه بهر یو سیست یو بل پرده ته چا پیری دي سبا دا جوړ کوم دا پرده دا حاله دی جوړوي چې کله حالت د ان پیوریبل شي چې حالات نازازګار شي مطلب داسې حالات چې دایمي په هغه حالات کې نه خوشاله مري پکې په هغه حالات کې دا زر د ځانه بار یو سیسټ پروډیوس کوي جوړي هغه ته مونږه سیسټ وایو پرده جوړي مونږ د دې د ډیزیز خبر کوم مخکې دلته مت پیراسایټ کې خبره کړې دی بیماریاں نه کومه لګي نو مثلا دی کې یو جاندار دی چې نوم یې دی Amoeba histolytica دا زموږ سره د Amoeboza د ګروپ یو کس دی یو ممبر دی
چې دا په انسانانو کې بیماری لګي کمې بیماری لګي امیوبیک ډایسنټري بیماری لګي ګوره ډایسنټري اصل کې مونږ پیچش ته وایو مطلب ګډ خوږی داسې حالات ډایسنټري یا پیچش یا ګډ خوږی داسې حالات دي چې په دې کې د یو بیمار ډک بول نه کیږي ډېر زیات تکلیف یې ورته درد یې اوسه اینه رمت یې وسمځي لکه راغلی نه او بیا ځي چې بیا هم پلس ته لاړ شي د ډک بول په نیت منو به کینی خو مجاز یې نه کیږي نو دا ډېر خوشي کنډیشن ډېر زیات دردناک کنډیشن دی نو دا ډایسنټري زموږ سره د بکټریا نوم لګی شي او د امیبا د وجې نوم کیدی شي نو هغه زموږ سره د هغه جاندار نوم څه دی چې چا نه امیبیک ډایسنټري کیږي هغه د انټامیوبا هیسټیلوټیکا دا سره د MCQs لپاره یاد ساتئ ښه نو دا زموږ سره دلته کې یو ارګانیزم راغستی امیبا دا امیبا سټرکچر دی دا سیل ممبرین دی او دا خو کوم ماسیسټ و چې په انپیرول کنډیشن کې دا جوړوي دا به دې زه اوس درې کوم د دې نه علاوه دا د سایټوپلازم دی په دې کې دا واټر یا کنډکټایل ویکیول ټیک شو او دا پکې فرض کا پوډ ویکیول دی مایټوکانډریا وغیرہ پکې هم ځکه دا کیوریاټیک دی په دې کې نیوکلیس دی هغه ښکلی دا پکې پوډ ویکیول دی پکې نور او دا پکې واټر یا کنډکټایل ویکیول دی د کنډکټایل ویکیول خپل کار دی کنډکټایل ویکیول نو کنډکټایل ویکیول په دې سایټوپلازم کې د اوبو مقدار برقرار ساتي که فرض کا دلته سایټوپلازم کې اوبه ډېرېږي نو دا کنډکټایل ویکیول به دا اوبه بهر ته وباسي او که فرض کې کمیږي نو دا به اوبه ځان کې سیو کوي او بل د فوډ ویکیول د فوډ ویکیول دا چې هغه فوډ ډایجسټ کوي فوډ په هغه کې جمع کیږي او ډایجسټ کوي نو دا ټولې خبرې شوې زموږ سره د امیبیوزا یا د امیبیاډ چې یو خاص شکل نه نرمي خپل شکل هر ټایم کې بدلولی شي چینجینګ د شیپ د دیو مین فیچر دی سوډوپوډیا باندې ما تاسو پوهه کړئ هیبیټیټ په کوم ځای کې دی کوم ځای کې ملایي میرین واټر فریش واټر مویسټ سویل د دې نه علاوه موډ اف نیوټریشن دوی خپل خوراک څنګه حاصلوي ټول هیټروټراپیک دي تیار خواري دي نو په هیټروټراپیک کې بیا دا په دوه قسم دي سو پری لیوینګ دي چې دا په لیوینګ تین خپل خوراک نه حاصلوي او سه پیراسایټیک دي چې دوی خپل خوراک د جاندار شي حاصلوي او په هغه جاندار کې بیماری لګي او دې لوکوموټري ارګن څوک دي چې په کوم شي دی حرکت کولی شي سوډوپوډیا باندې دی حرکت کوي ریپروډکشن څنګه کوي اسیکچولی کې سیکچوال ریپروډکشن دی نه کوي اسیکچوال ریپروډکشن بیا په دوه قسمه دی باینری پیجن او مالټیپل پیجن او د دیو په انپیرول کنډیشن کې په خطرناک ماحول کې چې دیو ژوند نشي پاتې کېدل ځان چې چاپیره پرده جوړوي هغه پرده د موږ سوي سیسټ دا سیسټ د دې په دې خراب ماحول کې دی حفاظت کوي ډیزیزز کوم لګي د دیو ممبر دی چې انټامیوبا هیسټیلوټیکا او ته وایي چې هغه امیوبیک ډایسنټري لګي نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي ان شاء الله بیا په نیکسټ ټاپک کې ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ